د موږکانو جرګه یو شعر دی درته وبیلولم. د لوی ښار څخه د وړاندې یو لوی کور و چې یو وخت د خپل څښتن په زور سمسور و. دېرش څلوېښت پکښې ابادې وې لویې خونې، ګرځېدې پکښې ښایستې د کار مېرمنې، شاوخوا باندې ولاړ جګ دیوالونه د قلا په شان لرله برجونه. شپه ورځ یې اوسېدونکي په قرار وه، نه د غلو نه د رهزنو ورته لار وه. څو یې سروې په مابین کې وې ولاړې، اوږدې کړي یې د کور څخه وې غاړې. وخت په وخت به پکښې جوړه مېماني وه، د څښتن له برکته پرېماني وه. پکښې جوړ وه د غنمو ګدامونه، ذخیره وې پکښې وریجې خروارونه، چې څښتن له دې دنیا کړی رحلت و. چې څښتن له دې دنیا کړی رحلت و، له خپل ځان سره یې وړی برکت و. نه هوښیار پکښې معلوم و، نه یې مشر نه باور مشر ته پاته و. په کشر هر یوه ځان ته ویله چې زه من یم، هر هلک ویل څښتن یمه واکمن یم. په لږ وخت کې کور ویجاړ له خلکو هیر سو، خوشحالي یې کله کله غم یې ډېر سو. چا یې شاوخوا ته ځکې کړلې لاندې، چا زړې دعوې قاضي ته کړي ور وړاندې. اخیستو ته یې چم جوړ کړ بډایانو، ورته سترګې کړلې خړې ګاونډیانو. د کاله مشر چې ولاړ غم یې پر کور سو، د هستۍ سپه ورته شا د نیستۍ زور سو. نه په کور کې مېماني وه نه خاني وه، نه د هر څه پرېماني وه ارزاني وه. لویې خونې وې ولاړې تشې تورې، پرې لوېدلې وه د غم او تیارې سیوري. کارخانې یې وې نیولې موږکانو، د دانو او د غلو داړه مارانو. هره ورځ به یې پر کور و اخترونه، نوي نوي اتڼونه و جشنونه. ورځ تر بلې ډېرېدل په زړونو شاد وه، په نسونو و ماړه په تن آباد وه. خو پیشو په دې کاله کې اوسېدله، هره ورځ په هره خونه ګرځېدله. پر کاله د موږکانو لوی ماتم و، د پیشو له لاسه نوی نوی غم و. هره ورځ د موږکانو جنازې وې، څوک به کم وه او د چا به سترګې سرې وې. یوه ورځ سره راجمع موږکان سول، په جرګه کې سره غونډ هوښیار لویان سول. ویل موږ تورې پیشویو کړولي، څوک تر مرګه ډارولي، څوک وژلي. د پیشو د لاسه مخ د مځکې اور دی، هره ورځ مو نوی نوی غم پر کور دی. دې غضب ته اساسي چاره پکار ده، غر که هر څونه دی جګ پر سر یې لار ده. یوه غږ کړه چې په موږ کې جاسوسان دي، له پیشو سره جوړ سوي موږکان دي. په هر ځای کې چې موږ جوړ کړو اتڼونه، د پیشو تر غوږو یوسي اوالونه. او چې کله د کندو خواته تېرېږو، ناببره پر پیشو باندې پیښېږو. زما یقین دی څوک احوال وروړي پیشو ته، کښېنوي یې زموږ په لار کې و حملو ته. بل موږک چې هم خلور و هم هوښیار و، هم تر نورو یو څه پوخ د غلا په کار و. ویل دا له ناچاري بدګماني ده، بد ګمان لره په پای کې پښیماني ده. نه موږک ته جاسوسۍ سي زړه کولی، نه پیشو سي د موږک خبر منلی. زه بیریږم چې ترمنځ به مو بدي سي، رانازل به مو غمونه پر شادي سي. شور به ګډ د موږکانو په وطن وي، خپل به وژنو رانه پاته به دښمن وي. بل موږک چې زمانو ازمیلی، په څو واره له پیشو و تښتېدلی. تر کندو په پټو لارو ښه خبر و،
هم چالاک و تر نورو هم زړور و هغه غاړې کړه تازه وینا ته سم شو ویل ستړی مې سوه خوله زړه مې قلم شو لا تر څو به د پیشو څخه ډارېږو لا تر څو به په غارونو کې پټېږو لا تر څو به د پیشو غوړې چمبې وي زموږ به بورې میندې ژاړي سترګې سرې وي دا یوه موږ په سلګونو موږکان یو نو بیا ولې په چاره پورې حیران یو ځئ په لټه د پیشو په لور رئیسو ځئ په لټه د پیشو پر لورې ورسو 2 یا 3 د ټول ټبر د بلا سپر سو که پیشو لري تیرې منګولې موږ هم نه یو څه درنې بلا وهلي جوړوو چې په کندوانو کې غارونه د پیشو تر زړه ایستلی سو غاښونه په دنیا کې چې یې نوم لوړ پر آفاق دی اتفاق دی خو هرګوره موږکان ټوله بې زړه وه د پیشو سره د جنګ پر طرف نه وه د جګړې او اتفاق خبر سوه پاته په جرګه کې بل موږک جوړ سو وینا ته هم خولور و هم زړور و هم هوښیار و په ټبر کې یې ګټلی اعتبار و دا څو میاشتې د غنمو تاویلدار و ځکه دی تر هر موږک په غوښو بار و ویې لوی مصیبت زموږ بې خبري ده ځکه موږ ته له پیشو پیښه خواري ده راسئ ټول پر یوه خبر سلاسو هر یو تیر له بیلې مدعا سو زنګوله به د پیشو کور په غاړه په خبر به یو چې راغله او که ولاړه په جرګه کې شوې چکچکې اوازونه چا لکیانې ښورولې چا غوږونه د تحسین ورباندې جوړ شول بارانونه تاویلدار ته یې ویل آفرینونه په دا منځ کې یوه غږ کړله یارانو زه یو سوال کوم دوستانو موږکانو خدای مو سم که آخرت او دنیا دواړه زنګوله به د پیشو کې څوک په غاړه سره وکتل هوښیارو موږکانو ښوروله شخ بریتونه مشرانو په یوه پوښتنه ختمه هنګامه سوه د پیشو د زنګولې خبر سړه سوه د غار خوله کې چې پیشو غوږ نیولی له خندا یې پښتورګې وچاودلې